خلق می چیړي وایي تا سس کړي ما د لیونو بنګو بس کړي ستا د اننګو خوله مې زهر شوه ما په دغې پرخه کې رانجس کړي موږ که ګنهګار یو خو د یو بل یو ما باندې هغه ما په هغس کړي وینې مو سرڅل را غورځوم په خوله زهر مې د چا د بیلتانس کړي یو خبره لس وارې کوي په ما نن په منیر جان باندې چا خس کړي بونیر کې به مې شپه وي زه دوه ژبې سړی نه یم ښه مې ښه وي نه مې نه وي او زما داسې خلک خوښ وي چې زما شان په یوه وي بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مننه د دغه سکول د مشرانو او بیا د دغه کشرانو دا کالج انټرنیشنل اسلامیه کالج په شان مې نه دي کتلي نو د امان خان صاحب ډېره مننه کوم چې دومره ښکلې اداره یې جوړه کړې ده الله دې وکړي چې دغه پښتانه په دغه اداره کې سبقونه ووایي او د پښتنو د معیار سبقونه ووایي خبرې راته ډېرې وکړې او تاسو به ستړي شوي یې زه راته شعرونه وایم او بیا درنه ځمه یو څو شعرونه چې لرې کلمې لکه د سپي په ډېرانه ونه خورې زمري مړ د لوږې ښه خو واښه ونه خورې لکه د باز غوندې تر خپله ښکاره وږې ګرځه مردارې غوښې په بچو لکه کارغه ونه خورې په وړو خلکو دومره لوی بیسته نشته حاجت ځان له پې زړه ونه خورې ما له پې مازغه ونه خورې حقیقت ته الزام نه دی حقیقت ته الزام نه دی هسې وایو غلام نه دی خپل عمل د لارې مل دی پښتون هسې بدنام نه دی دا د ځمکې په سر بوج دی تشه ګڼه د قام نه دی مننه حقیقت ته الزام نه دی هسې وایو غلام نه دی خپل عمل د لارې مل دی پښتون هسې بدنام نه دی دا د ځمکې په سر بوج دی تشه ګڼه د قام نه دی د نامې جامې سړی وي در بدر شي پرې مردارې حلالېږي چې نهر شي چې غریب وي رحمتی وي هسې شی وي چې مالداره شي حاجي رحمت اکبر شي د نامې جامې سړی وي در بدر شي پرې مردارې حلالېږي چې نهر شي چې غریب وي رحمتی وي هسې شی وي چې مالداره شي حاجي رحمت اکبر شي پیدا په ورځې د بیلات نه یمه غم خراب کړی یم خو مات نه یمه یو نیم دله د اوس مې نشي خوړی زه څه د میا کوټو خیرات نه یمه د سترګو د جنګونو عادت یاره د نیزو او تورو جنګ به دې خوښ نه شي د شیشې په محلونو کې لوی شویه دا چوپال او دا ملنګ به دې خوښ نه شي د سترګو د جنګونو عادت یاره د نیزو او تورو جنګ به دې خوښ نه شي د شیشې په محلونو کې لوی شویه دا چوپال او دا ملنګ به دې خوښ نه شي جار د پیو د پیروي په شان سپینه نه زما دا سوی رنګ به دې خوښ نه شي تا ټول عمر د انګورو بسکلې د تیرا د غرونو بنګ به دې خوښ نه شي تا ټول عمر د انګورو بسکلې د تیرا د غرونو بنګ به دې خوښ نه شي په صراط مستقیم روان ته وایه منیر جان لوفر لپنګ به دې خوښ نه شي هغه راته شوروله یک هزاره کړې وه پوښتنه مې د زړه د یو بیماره کړې وه د ورځې به په لس وارې مندر ته تله راتله هندوې مې د زړه په سر کې لاره کړې وه هغه خو ما ته پته د په تور رنګ باندې مړه ده دا سره جوړی بیخي زما دپاره کړې وه که نور څوک مې خبر د زندګۍ د حاله نه و نو تا ته خو مې ټوله قیصه یاره کړې وه که نور څوک مې خبر د زندګۍ د حاله نه و نو تا ته خو مې ټوله قیصه یاره کړې وه د مرګ په دړکو به څو کسانو یارولم ګیله مې په یو شعر کې له سرکاره کړې وه که یاد دې شي د پورې غره په سر د زړګي سره ټپه مې درته څومره مزېداره کړې وه د ښه کېدو هېڅ اشاره نه کوي مړ ښه یم مړه ژوند مزه نه کوي زه د هر چا سره ناکام کوم خو ما سره هېڅوک ګزاره نه کوي که په تفسیر د قرآن نه پوهېږي ملا ته وایه چې کیسه نه کوي که په تفسیر د قرآن نه پوهېږي ملا ته وایه چې قیسه نه کوي
د زړه له درده سترګې سرې ګرځوي منیر جان یو قسمه نشه نه کوي زه چې کم سړي ویستلی یم له خوبه دی خبره نه و زما د لیونتوبه دا سړی زما د مخې نه پناه کوي ګنې زه پسې وځم د سړیتوبه په ریښو ریښو جامو کې مې تېر کړی هېڅ ارمان به دې را نشي ماشومتوبه زړه په ناز او په ادا یې دوکه نه شي ته پوهېږې نه د دې خلکو په لوبه که رښتیا په منیر جان باندې مین وي تربونیر به پیاده راشي له ژوبه